تم چې غټ مړې اوسی کنه نو غټ مولای جنازه کوي او دا غیا الله اکبر تکبیر هم پی ډېره غټ وایي ځکه چې سنبیا غټه پرته ده کنه نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکه چې الله پاک دلا اتار جنت ورکی خدای دې کور د میردین جماعت کا چې اته واړه جنت دې دې دلا ورکن مونږ به کم خوازی او باقی که تاسو وایئ چې دا پاکستانیان تورزن قوم دی ما ستاسو تورې هم لیدلي د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې ما لیدلي دي چې پېښور کې دارو دپاره سړی نه ښکاري سر مې کل کړی و چې سر مې کل کړی و نو یو سړی ما ته وایي په دې سر سادر واچو مالولي ویل پړ کوی جاز لا شیشه ورکوي نو ما ته ستاسو تورې هم معلومېږي ما په دې تیرا علاقه کې یو ملا پسې مونځ کړ اوس مونځ باندې والا الحمدلله رب العالمین رحمان رحیم مالک یوم الدین غیر المغدوب علیهم ولا الضالین امر ګری ته وچ دا څه کوي مالدا تیراوال قران دی املامه دلا زونه و چې دا څه کوي کور دی وران ځه ما ته وایي چې مولانا زه که څه ټکی مې زده کړیم چې دل ترالم رانه ایر او شو دا سره را پسې ولاړم دغه سیو زور ته مخکم دغه سی چل کو کینی مال تاسو هغه نه وای چې په لار درې روان وي شپه پراله پراته دي ایو له خوب نه ورتلو را پاسې دو او دا سیو کو چې مونږ به وکړو چی مونده او کوی چه یوی اخلایا یوی کافر دشم چه یوی اخلایا یوی کافر دشم چه یوی مرگری می او دیدی و زده یا داوام یوی اخلایا یوی مرگری را پاس دوی چه خونه دیو را نشا چه تی یا داوی دی مو شیطان ایوی تا چلاکی دست اخلا مونگ آقا خلق زا زما دا وروکوالی زمانه که وروکوالی که زمانی که امام لجمعه تبرشم واملا سمخ که گا قسم پا خدای ده زمانی که چه منزوشو مولا غریب تو خیدو ویچه نن خوب که ده کاتی گونده غرنته ده دا زمون دا مولا روجو تراول به ملاونی و چه تراوی به اختر به او شو و چه ملا سو شتا پا مخده خاک انا نو